ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی نصري او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هانډلینګ کرایټیریا شپږم کلاس ته. نن به د هغه ځای نه شروعات اخلو چې کوم ځای کې موږ خپل ټاپک سټاپ اخیستی و، نو نور نوي سلایډز دي هغه به ډسکس کوو. د هغې وروسته به نور ځون څومره کار ده هغه کار به هم ترسره کوو. نو راځو لومړی به هغه سلایډز اوپن کوو. ښه دوستانو، دا نوي سلایډز دي او دې کې دا څه بیسک ټرمز دي، دا باید تاسو وګورئ. دا شپږم کلاس کې دا چې څومره موږ لګیا یو دې کې، نو د دې کورس نه مراد دا ده چې یو پروډکټ زه سلیکټ کوم، نو هغه پروډکټ به زه څه خوبتیا ګورم، څه خو خصوصیات به یې ګورم، څه فیچرز به پکې چې یو پروډکټ زه ځان لپاره سلیکټ کوم، د هغې وروسته په امازون باندې سیل کوم، نو دا کرایټیریا دې ته وایي، فلټرز دې ته وایي. صحیح ده. نو نن یو بل هغه موږ سره چې کله هم ګوره په امازون کې تاسو یو پروډکټس سیل کوئ او سلیکټ کوئ او ډېر یو پروسس نه راتېر شئ، تاسو لومړی امازون زده کړی اوسي، د هغه هم کورسونه کړي، بیا امازون کې مو اکاونټ جوړ کړی، بیا امازون باندې پروډکټس ځان ته ټارګېټ کوئ، نو هغه کې به بیا ګورئ تاسو چې ګورئ هغه پروډکټ های ډیمانډډ اوسي. چې پروډکټس ته په امازون باندې سیل کوئ باید هغه ډیمانډس په امازون مارکیټ پلیس کې ډېر زیات اوسي. صحیح د ډیمانډ نه به موږ چېرته معلومېږي چې هغه پروډکټ سیل کېږي. چې کله یو پروډکټ زیات سیل کېږي نو اټ مینس د ډیمانډ ډېر زیات ده یا ډېر زیات سرچ کېږي په دې باندې سرچ بار کې. صحیح ده. نو دا یو پوینټس بل و چې یو پروډکټس ته په امازون کې ځان لپاره سلیکټ کوي او هغه اګین هغې وروسته په امازون باندې ریسیل کوي، نو دا یو ښه اپشن دا ده چې دا به پکې ګوري چې هغه ډیمانډ یې ډېر زیات اوسي. او بل یو بل پوینټس عام تاسو سره شریکول غواړم، بل به هغه پروډکټس تاسو په امازون کې سیل کوئ چې هغه ایزلی انسورسینګ وي، چې هغه پروډکټس تا ته برانډ نه چې کله ته پروډکټ هنټ کې پروډکټ هنټ مطلب پروډکټ دی پیدا کړه په امازون مارکیټ پلیس کې، تا ته پته ولګېده چې دا پروډکټ د په امازون کې ښه خرڅېږي، نو هغه پروډکټ چې ته را پیدا کړې او ښه خرڅېږي، نو هغه به ته خامخا ته برانډ ډسټریبیوټر یا سپلایر نه به اخلې، نو هغه باید ته داسې پروډکټس باید ته سلیکټ کړي چې هغه به ایزلی انسورسینګ وي، چې هغه برانډ ستا سره په اسانۍ کې خبرې سره په اسانۍ ښه خبرې سره کوي، چې ته ورته ایمیل وکړې ستا د ایمیل ځواب درکوي، یا همداسې کال ورته وکړې ستا د کال ځواب درکوي، نو ته به دا پروډکټس هغه کوي. صحیح ده. ایزلی انسورسینګ بیا موږ ته داسې کېږي چې د پروډکټ د برانډ پروډکټ کوانټیټي کمه اوسي، نو هغه ته اجازه درکوي. نو سورسینګ نه مراد دا ده چې فرسټ اف آل به ته د هغه برانډ نه اجازت راخلي. صحیح ده. چې کله د اجازت راواخیست هغه نه به پرچیزینګ کوي، چې پرچیزینګ مطلب هغه د سورسینګ وي چې پروډکټ نه ته برانډ ته پروډکټس واخلي او هغه ته په امازون باندې ریسیل کړي، دې ته سورسینګ وي. صحیح ده. سورسینګ بیا څنګه کېږي، څه طریقې دي، نو هغه دپاره به ګوګل ته راځي، ګوګل کې به ما برانډ نوم سرچ کړي، برانډ نوم ویب سایټ ته به راځي، کنټاکټ اس پیج ته به ورځي، ایمیل به ورته کوي، کال به ورته کوي، هغه سره به غږېږي او ایمیل په تھرو به ورسره هغې کار رقموي، نو هغه برانډ نه به ته اجازت نامه راخلي. صحیح ده. اتورایزیشن لیټر به وکړي چې تا به اتورایز کړي، فار ایگزامپل چې یا به لیکي مصطفی زما اتورایز لیټر ده، دا زما پروډکټ په امازون باندې ریسیل کولی شي، نو هغه یو پراپر لیټر یو سرټیفیکیټ چې دا د برانډ د خوا نه ته ورکول کېږي یو سیلر ته، نو دا باید تاسو سورسینګ دوران کې تاسو ته یاد اوسي. صحیح ده. چې لومړی به ته د برانډ نه اجازه راخلي او د هغې وروسته به ته د برانډ پروډکټس په امازون باندې سیل کوي. صحیح شو دوستانو. ګوره هر یو برانډ اجازه هم سیلر ته نه ورکوي، نو تاسو به برانډ سره مختلفو برانډ سره به کنټاکټ کوئ، نو بیا به تاسو ته هغه اجازه درکوي. بل به دوستانو چې پروډکټ سیل کوئ ګورئ به چې هغه برانډ پروډکټ ده او که نه جنریک پروډکټ ده. برانډ پروډکټس ته وایي چې ګوره هغه پروډکټس ته اوپن کړي او هغه برانډ ته مخامخ کلیر دلته لیکلی په برانډ کې اورل بي، نو اټ مینس چې دا زه سرچ کوم، سرچ ګوګل فور، نو ما ته د دې برانډ مین ویب سایټ راځي، دا چې اورل بي ما سره راغی، دې ویب سایټ ته به درځم، څنګه مې مخکې ته ویلې دا سورسینګ ښه دی خو خبر راځي، دې ویب سایټ کې به ته راځي، هلته به دوی سره رجسټریشن کوي، بیا به دوی کنټاکټ اس پیج ته راځي، کنټاکټ اس کې به د دوی ایمیل راخلي، کال به ورته کوي، ایمیل به ورته کوي. صحیح ده. نو کنټاکټ اس پیج د دوی چیرته اوسي، کنټاکټ اس، نو دا د دوی کنټاکټ اس پیج ده. صحیح شو. نو دلته به ته ورسره خبرې کوي چې څه باره کې ته سره ایمیل به ورته کوي، کال به ورته کوي. صحیح شو. نو څه شي باره کې ګوره چوز ا هیلپ ټاپک، نو ته به خبره دا سورسینګ ته راځي، نو خبره مې دې پورې کوله چې برانډ پروډکټ به څنګه پېژنې، هغه ته برانډ نوم یې کلیر لیکلی چې دا د برانډ پروډکټ ده، دلته برانډ ته یې مخامخ لیکلی، او کوم جنریک پروډکټ کې جنریک ته دلته مخامخ جنریک لیکلی، یا ان سلش ا لیکلی، یا ان نون لیکلی، یا ان برانډ یې ورته لیکلی. څه چې بیا جنریک پروډکټ ته د چا نه هم سورس کولی شئ. ګوره بل دوستانو یو بل ښه پوینټ دا ده چې باید یو پروډکټ ته ځان دپاره سلیکټ کوي، هغه کې به ته پروفیټ مارجن ګورې چې تا پکې باید ګټه اوسي، چې یو برانډ د برانډ سره فار ایگزامپل دا اورل بي پروډکټس ده، دا په امازون کې دلته خرڅېږي په $12 کې، ته باید د برانډ نه داسې ریټ کې واخلې چې دا ته په امازون باندې په 12 کې خرڅ کړي چې تا ته پکې 3-4 پاونډه پروفیټ وي. صحیح ده که نه، چې دومره د لیګل پروسس نه ته ورته پاس کېږي چې فار ایگزامپل دا پروډکټ ته هنډ کې بیا هغه ته سورس کوي، نو باید ستا پکې پروفیټ ډېر زیات اوسي. صحیح ده. نو
دې ته ډېر زیات خیال اوسي چې خیال مو ورته وي چې دې باید پروفیټ د ستاسې ډېر زیات اوسي. صحیح شو دوستانو، ګوره نن مې یو 2 3 4 5 دا موضوعات ډسکس کړل. انشاءالله نیکسټ ټایم به دا بله ډسکس کوو. شارټ ویډیوز به ریکارډ کوو انشاءالله، ډېر څه به پکې ډسکس کوو. نو دا مې درته وویلې ګوره چې یو به پروډکټس اګین درته وایم سمري در کوم چې باید مارکیټ کې دغه پروډکټ ډیمانډ ډېر زیات اوسي، ایزیلی انسورسینګ یې چې په اسانۍ سره دغه برانډ ته لاسرسی را پیدا کولی شي چې هغه سره خبرې کولی شي. برانډډ پروډکټ باید اوسي. برانډ زیاتره په هنټینګ کې برانډډ پروډکټس راځي، جنریک پروډکټس راځي. نو برانډینګ پروډکټس به ته د برانډ نه اخلي او جنریک پروډکټس به ته د بل ویب سایټ نه اخلي چې دا ویب سایټ وي. صحیح ده؟ نو جنریک پروډکټس کې به هم ته کوالټي ته ګورې، داسې نه چې خرابه کوالټي به امازون ته ولېږي نو بیا ته د مشکل جوړېږي. بل اګین یو ښه لاست پوینټ مې درته مخکې هم ویلې، ګوره چې په امازون کې د دومره ته پروسس نه پاس کېږي او امازون زده کړي او هغه باندې بیا فیس ورکړي، بیا اکاونټ جوړ کړي، نو بیا داسې پروډکټس ته سیل کوه چې هغه 25% د مارجن زیات وي. نو دا څنګه پروفیټ مارجن په څه باندې معلومیږي؟ دا چې کله تاسو زموږ په یوټیوب چینل کې د ایډوانس پروډکټ هنټینګ کرایټریا نه علاوه داسې یو بل پلیس ده چې امازون فری ټولز اینډ ایکسټینشنز کې تاسو ته دا معلومیږي. امازون فری ټولز اینډ ایکسټینشنز ٹھیک ہے چې دا مکمل کورس تاسو یو ګورئ، نو دلته تاسو ته معلومیږي چې یو پروډکټ کې دا 25% پروفیټ مارجن موږ چېرته معلومیږي. دا په اف بی آی کالکولیټر کې نور داسې کالکولیټر دي چې په هغه کې تاسو ته دا معلومیږي، یا امازون ریونیو کالکولیټر دا هلته هم تاسو د پروفیټ مارجن هغه وخت صورت کې معلومیږي. هغه صورت کې تا پروفیټ مارجن معلومیږي چې تا د پته اوسي دا پروډکټس دلته به دومره خرڅېږي او برانډ سره په هغه ریټ کې دا برانډ تا د یو خپل شیټ درکړي چې ما سره دا پروډکټ په دې اس کې یو په دې یو پی سی باندې په دې ریټ کې ده. صحیح شو که نه دوستانو؟ نو امید لرم په دغه درس باندې پوه شوي یاست. یا اګین دوباره ته وایم دا ځان سره نوټ کوئ یا ځان سره یې لیکئ، یا چې په کوم نه پوهېدئ کمنټ کې له ما نه پوښتنه کوئ. انشاءالله زه به کوشش کوم چې ټول نښه ځواب تاسو ته درکړم. چې کوم ځای نه پوهېدئ همالته ما ته کمنټ کوئ. نو امید لرم درس باندې پوهېدلي یاستئ. مننه کوم. تر بل ویډیو الله حافظ.